تاخو دير وجل دينا دبل سنگل مكتو ديرتي كدار لا واپس مزا وي پخاور كي پروتي دبل سنگل مكتو ده هاگو دلا سوي خوبو نكوي توي پكبر تاخو دير وجل دينا دغلي دشمنا بعد فياز دكور لمزا د ترکی قانون بدل امن مردار شو لکه خر داسې بمبری بابر کارمل چې دا سوال راشن دی پشي بیا بس کې ولې مکټو پملاس دې سټنه کې لا وتړې غازیانو رازې په کابل جنگ دې هاما مسلمانانو رازې په کابل جنگ دې وړاندې ټینکو نه وو پاس پی جهازونه وو توپې وي بمونه وو څومره چې زورونه وو کور د مکټوران شلو سلیم خان غون تکی وی تو سلیم خان و درین پاوز لدی تولو مکٹوانو سر مقابل دی لاو تڑی غازیان و رازی پا کابل جنگ دی اما مسلمانان و رازی پا کابل جنگ دی سلیم خان خود دم آج سلیم خان را شیر راش دم بیو چو کازی مولی سوٹی ہو سلام موضوع سلام بغلی بجنا دیر بادو خدا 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 جیسے خان میں دم موجود ہے کہ جی پر زما تو خیر صبح تو شاہ بالا کے ویڈیو کو راؤن تھا ہاں دے میں دم لڑا وسطے دے آؤ دے شاہ پتا ہوں خشو نہیں ہے مان لو کہ قدر قاضی لے دے بوزم ہاں بسم اللہ و شافی بسم اللہ و کافی کریمہ بدرست کے شانہ بسست کے قبلی تم مخ کے عوام بتا بشا کے ندیم سر پخپل ذکر فکر او عبادت بانی ور لگیا شی کمپیٹیشن ہار نے وکاس ہر کے بر بر مولی لڑا کی کونا میں گئی بیماری کونا برگے بیماری دی کڈچ کی پڑی کدا گولو پزی سری ماڈو کی لڑا کی کچانا دا خر پر مولی لگی دی شوف چتورس خوبس مند نہ باشی زندہ نہ باشی او دی وان پشی ارت بودی شی زما دی غن سر ت بودی شی اچر کی پنچر ت بودی شی سارا کاگا پسینہ ثابت بچے پکونا زکام والے سہر کی گندا مبلے لڑا کی ہاں د فرید دوه تولې باد امیر روغن نه تولې د وریز اسمه مجازي دوه تولې د نیویزي د کونې پچا ولې چې دغه یو وخت پینیش نه کړه نه نه خزر پاس نه نار دی ها او یک مولي ها یک سر لال چکندر بللی والی دوه تولې پتا سم د قاسم نه تولې پتا غیب د شویب ها یو تولې پتا دوب د محبوب ها نه تولې پتا زید موزی 12.5 انچ بوتا تخم بدرنګ یک دیول چې سحر کې د زړه د پنسی نه غرزی دی په موسم بل لري بوتا پته برماتي ها ها دوه تولې بادامي روغن نه تولې د زړې چرګ غل دوه تولې زنش لګم تشلیګ دا د سحر په نهره د خمبري وبو سره وا چ دزو شینا لکی دینه نوزی ورجه دزړه ډیر کمزورې دي ها او کدی تا سویډن تور شو ان شاء الله چې دزړه فټه به باغ وباړی ها نور نه بیا ساتي سوري ته باندې کینی ها باقی که خوشو خوشو غنی زما د دی غړند نه خخ ځوانان لاړه ها په شیطانت د کاکا لاله اجازه د خمیمی او برکت د تور سفيري بوده د بدو ول خان په شکرانه د مامه د غیس په برکت د تل امامت پیتی فرق د کازی استم سر سنډ بشي شوف اگړم بګړم دیر لسو پرتګو نه جنگو دولو سو کورتو کی سلیم استاد شیطان گسه ها کې لګو ته ورونم شوف اوټو هیګا الک دی الله سبد نور امر لړ کی خا خا او کنه ور چې هر کار کې دی دو ګولې وی خا وسا کال یو ګولې وشتي دا ور چې دزلن لک کمزورې شي وی دی خا باقی ان شاء الله خدای به خکه خوشو خوشو غنځه ماده دی غنځه رسخه وانه الله